په 10,000 پاونډو یوه کیله خرڅه شوې ده. مهمه خبره ده. خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې الحمدلله په دې غونډه کې 90,000 ډالر شاوخوا افغانستان لپاره جمع شوي دي. دا اولنۍ غونډه وه چې دلته د افطار د روژه ماتي لپاره افغانان را جمع شوي وو چې تر څو د خپلو هیوادوالو لپاره مرسته وکړي. دوی په ده کې څومره پیسې چې مصرفي کړي دي دا ټول افغانستان ته د بېوزلو او کونډو یتیمانو لپاره لالیږي. دا تر ټولو مهمه خبره دا ده ځکه چې الحمدلله اول ځل دی چې افغانان دومره سره راټولیږي او د خپل هیواد لپاره فنډرایزینګ یا پیسې جمع کوي. الله تعالی دې ټول هغه ورونو ته اجر ورکړي چې په مختلفو هیوادونو کې ژوند کوي او دلته د کونډو یتیمانو غم ورسره دی. باور وکړئ چې ډېری هیوادوال دي چې نورو هیوادونو څخه پیسې رالیږي افغانستان ته او دلته د کونډو یتیمانو سره مرسته کوي. مهمه دا وه چې دلته څومره ورونه چې راغلي دي دا مهم صحیح ده. دا مهمه خبره ده چې په 10,000 پاونډو یو کیله خرڅه شوې ده. خو تر ټولو مهمه دا ده چې دوی تر ټولو یو چتر لاندې راغلي. د څه لپاره؟ شخصي منفعت لپاره نه، د شخصي ګټې لپاره نه. دوی صرف دې لپاره راغلي چې هر څه پیسې کېږي فنډرایزینګ کېږي هغه پیسې دوی یتیمانو ته ولېږي. په هغه هیوادونو کې دا عامه خبره ده چې دوی علما خلک مخکیني مشران یا ډېر خلک را دعوتوي چې تر څو دوی وشي کولی د خپلو هیوادوالو لپاره یو څه پیسې ورکړي. یا د فکر وکړي چې 10 ډالره 20 ډالره 40 ډالره یا پاونډه دوی لپاره به ډېرې کمې پیسې دوی کافي پیسې به هم نه خو دا د یو انسان ژوند په افغانستان کې ژغوري. نو هغه هیوادوال څخه مهیله همدا ده چې دلته د ځوانانو مرسته وکړي، دلته خپل هیواد لپاره هغه خپلو خپلوانو کې مسوږي چې تحصیل وسه نه لري د تحصیل پیسې ورته ورکوي. همداسې د نورو برخو کې خپل هیواد لپاره کار وکړي تر څو چې موږ مبارزه ونه کړو، موږ خواري ونه کړو، موږ شپه ورځ کار ونه کړو دا هیواد نه جوړیږي. دا به هیواد هغه وخت جوړیږي چې ټول لاس سره یو کړو، ټول سره یو ځای شو او په هره برخه کې په مسلکي برخه کې هغه ورونه چې په مسلکي برخه کې پوهیږي آنلاین سیمینارونه ورکړي، هغه ورونه چې مهارتونه لري آنلاین خپل دغه ځوانانو ته مهارتونه زده کړي، هغه ورونه چې مالی وس او توان لري هغوی په مالي برخه کې کومک وکړي. یعنې په هره برخه کې هغه ورونه چې ډاکټران دي را دي شي یو میاشت 2 میاشتې دلته ډاکټرانو ته ټریننګ ورکړي، که انجینران دي د انجینري په برخه کې کومک وکړي. کله چې ټول سره یو ځای شو، کله چې ټول یو سقف یو چت لاندې یو ځای شو او کار وکړو نو موږ کولی شو چې خپل هیواد ودان او لا پسې ښایسته کړو او وشو کولی خپل اولادونو ته او آینده نسل لپاره یو هوسا ژوند برابر